کم د سی علامات د چی پاغي باندې مو جادوګر او پیجنو ز کډیر کر چی اوسړي له سړی ورشي نو داغه پټګي خي په سر باندې وغه د مون اچي او دارنګ نور ظاهرنم دین په چوکاټ کې برابرۍ اوس به موږ څنګه پیژنو چې دا سړی جادوګر دی او کنه یو څو علامات ووره اگر کبه په سر باندې پټګي خي اگر که ظاهرن بیا د دین خبرې کوي لیکن دا سړی جادوګر دی داغه بیا ځان ساتي اول چې کله بیمار ورشي داغه د نوم یا د مور او داغه د پلار ته پوس کوي چیرې د پلار د سنوم دی او د مور د سنوم دی نو کچرته دغه پوښتنه نه وکړه بس په دې باندې پوه شه چې دا جادوګر دی دویم کله چې ورته بیمار ورشي نو هغه له وایي چې یاره ته به ما ته خپل کمیس راوړې یا د بدن یو شیز چې د بدن سره لګېدلی لکه ټوپۍ شوله یا رومال شولو دا شیز دې نه غواړي چې یاره دا شیز به راله راوړې دریم منترونه دا ستا په مخ کې ووایي منترونه در باندې چوف کړي څلورم داسې کاغذ دله درکړي چې هغه کاغذ کې ګیر چاپیر لکه یو څلور ګوټه نشانې او په هغې کې بیا حساب لیکلي او یې داسې حروف لیکلي چې هغه سړی پرې پوهیږي نه نو دا د جادوګر علامه ده لکه دایره ګول جوړ کړي او د هغې نه ګیر چاپیر حروف اچولي پنځم مریض له دا حکم وکړي چې یاره ته ځان له کوټه کې به کینې ځان له توره تیاري کمرې کې به کینې دوه درې ورځې به چا سره ملاویږي نه شپږم د حیوان طلب د نو کې چې یاره مال به یو حیوان وړ یا یو چرګه یا یو څاروی دي د پاره چې دا د غیر الله په نامه باندې حلال کی وم مریض لدا شانتی تعویز وغیرہ ورکول کاغذونه چې هغه کې غیر مفهومه یعنی هغه واضح نه دي قران کریم آیتونه وغیرہ پکې نه اول ور کی چیر دا غاړي دا واچو او ورته وی چې ګوره دا تعویز بنه کولاوي اتم نمبر چې کړه دا لدر کینو اکثره باز ټیم کې دا وی چیر دا به زوړ قبر وګوري یا یو داسې دشته به وګوري چې په هغه کې کوی یو کوی له سکور دینه د لوی چیر دا بال توړي نو دام د جادوګر علامه نهم چې کله مریض ورشي هغه له ډایرک داغه بیماری خودل دا رنګ داغه نوم او داغه د کلی نوم خودل چیرې ته فلانی زی لرالی د فلانی زی نه رالی او استادا بیماری دا رنګ کاغذ ورکول بیمار ته چیرې دا واخله او کله چې کور ته لاړ شي او دله به غور ورکی دغه حکم چې له کولو نو دا د جادو علامه ده دا رنګ یو دا چې کله تاله مثال په تور ته بیمار ورشي او دلې په لاس باندې د یو نخ او لګي یو خطر دغه کی ظاهر نه یتورم پاغي باندې وي خو هغه نه چې کله وړ شوی یا غټ شوی درته وي چې ګوره تا باندې دا دا کار شوی دی دام ګوره د جادو علامه ده دې ټول نه داسې خبر چې لچا کولې دا غنه بزان ساتي دا د جادو علامه ده دا سړی جادوګر دی دا دغه د وژنه بزان ساتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من اتا کاهنن سوک چی کاهن ترالو فصدقه بما یقول او دا اغه خبرو تصدیق کو کم چی دا کاهن وی دا ساحر او جادوګر او دا جومی دا خبر کی فقط کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم د په اغه سبا نه کفر او کړلو چی په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی یعنی قران کریم نبوت رسالت دی ټولو باندې تا کفر او کړلو کاهن اغه چاته ویل کی چی اغه د غیب خلق له غیب خبرونه ورکه چې تا باندې دا شوی یا دا سربدا کیږي یا بدا کیږي او دا کاهن چې او جادوګر زمو په دې زمانه کې یو شیز دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویل کده ته تصدیق دی وکړلو ته کافر شو لري نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې سنا دل شي پاغه باندې ته کافر شو دا علامات دي دا علامات چې چا کیو دا غنزان او ساتي غل جخمه